أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تاسو پته راځي نن شلمه روزه له خیر سره لس ورځې یا نه ورځې ارث کړي دا اختر ته پاتې دا اختر ډنګای ده نو چې اختر را نږدې کېږي کریمینل خلک هم چیرې لکه هغه اکټیو کېږي نو یو خو هغې سره چې کم از کم دوره مسلمان ہے کچری داسې په چا مشکوک کسانو باندې نظر پریوزی په دوکا دڑاکه کې به پریوځی چې څوک درته وایي یاره یا شربت یا خو یا بد د روژه ماتي ټیم کې دغه نظر څوک ونه کړي نشه دې نه کړي تا سره هیڅوک یاره پیسې درته شمارم یا دا پیسې پیژنم نه پیژنم لکه په قسم قسم آرامیان دي او خپل چیرې آرامیتوب کوي او تا نه پس طریقه پیسې یا چیرې لکه تا نه موټر سایکل مخکې کوي یا ستا نه لسه دو روپو کوشش کوي نو زه بار بار دا وایم چې یو خو په دوکانونو کې ګیرې لکه ټول خلک کاروبارونو کې د شپې مټیایا والو سپلو والا ټایلران صاحبان شو داسې وسره ګیرې لکه نور چې کوم غټ غټ دوکانداران شو بیکرو والا شو نو ځان سره خو لاول کیش مساتئ او که کیش ساتئ نو مهرباني دا وکوئ که تاسو کې ته ګیرې لکه منتقل کوئ نه کسی جو صاحب یا مرزا صاحب ته کال کوئ یا بدر سرزی چې بدمزګي نه پیدا کیږي موږ ستاسو محافظ یو ورورې کم کم ځای ته به کیږو نو مهرباني دا وکړئ که په چاو شک را دي په چا کې څوک مشکوک کسان دي په هغې باندې کې موږ له اطلاع راکوئ دې سره سره په دې دوکاندارانو کې هم کسان داسې شته چې هغې دا بارودي پټاخې شوې یا چیرې دا کیلونا نو ما چې کوم کلاشنکوپ یا اسلحه شوه تماچې شوې نو دا ماشومان دي دا خو نه پوهېږي یو بل ته اکثر نیسي نو یا پکې سترګ ضایع شي یا پکې چیرې بل څه نقصان شي نو مهرباني وکړئ چې دا ښه شی نه دی لکه ته په دغه روزګار په دغه دغه باندې ته پیسې ګټې نو ته مهرباني دا وکړه چې ستا دا رزق الله تعالی چې دی دا د بل سره به هم تا ته پوره کوي دا صرف په دې کې نه دی چې په دغه بارودو کې او په دغه تماچو کې ته رزق لټای نو دا مهرباني وکړئ چې کوم دوکانداران دا کار کوي نو زه دې مشرانو ته علماء کرام صاحبان پی ایل سیز ممبران کونسلران ناظمین دا ټول فرض دي چې چا په دوکانونو کې داسې جونه ساتي چې هغې ته وایي چې خپې راغونډې کوي کچری بیا هم د ده مشر خبره به ټوکي نه سچو صاحب یا مورور صاحب هغې سره کرې رابطه وکړي چې دغه کړې ته موږ راوړو چې لکه دا ستا د ماشومانو کرې لکه د نقصان بحث به ګرځي نو دا زموږ ماشومان دي دا ستا را ماشومان زموږ دي نو مهرباني وکړي دغه د هغې نه علاوه هوایي فیرنګ بار بار موږ دا خبرې کوو چې افسران په دې کې کرې لکه زموږ جناب ڈی پی او صاحب په دې کې خپل کرې لکه یو دغه لګولې د پچوالي سناپس د هر قسمه اسلحه چې شوه کا لیسنداله دوکا بے لیسنس سره نن سبا د لیسنس کار نکی خان پدی باندې د بچوالی سنافیز ده د جنرال ڈی پی او سی ده طرفا تا مهربانی داو که چې اسلحه کله چا دشمنی مهربانی دیو که اغیر مګری اسلحه نرالی او اغیر ګری په کور باندې ځان محدود ساتي دا نشته کېره زما دشمنی ده او زما دار زکه دې کې پته نه لګي دا ټول کور په کور کې دا پښتو مرد دي دشمنی مشتار سشتا او اسلحه بچرے ہر قسمہ پدی باندې پابندی رہو کچر ډیر ضرورت چاہتا نو باقاعدہ بیا ریزان لے ڈی پی او سے اپنا پرمٹ واخلی خود و رقدر کار دی کہ فاصلہ باندھی نہ پابندی رہا ہوائی فائرنگ کرے دا خو بالکل لانت تے سرپ ناروا دا علمان و تم دا خواست کم کرے جمعے پہ خود بو کم کرے وینا پر مشورہ زمن دس ڈیروی سے کیوں سب دلتا علماء کرام را اوختی مو سبا کی ریمنگ دلتا مرا اوختی ری او دہ کے مرا اوختی ری خان مئی کے نشا تا کې هغې سره به موږ چیرې خپل میټنګ کوو ته به وایو خان دا ستاسو فرض جوړی کې او د علم خبره ډېره مؤثر ده کې چا په ممبر کې نه هر سړی قدر کوي نو دا مشران کونسلران ناظمین دا یوازې دي پولیس ډیوټي نه ده ستاسو هم ډیوټي ده چې کوم ځای کې هوایي فایرنګ کرې لکه د دې خبره کېږي چې دا موږ ته په ګوته کوي او دا ورته ووایي چې بیدا دانت ته یره رور دا تاسو کوم ځای پراته په خدای قسم کې چا کره به بیمار پروت وي چا کره به غم وي په چا به چیرې لکه اکثر زموږ د پښتو په بر کې چا کره په کال کې مخکې غم شوی دی نو هغه غم بیا تازه شي ولې یا پلار ورپات شوي یا مور وپات شوي یا زوی وپات شوي یا رشته دار وپات شوي په هغه د مچ ته لاتې ځای نه وي او ته ورته خوا کې ډزې کوې که نه نو خان نن د هغه په کور غم دی خو دا غم به سبا ستا په کور هم راځي نو چې سبا له تا ته را ډزې دی کېږي ته به څه وایې ته به پرې اړه کې څه وایې نو کم از کم چاپېر چوټکې وګورې چېرې زما په دې چم کې به چیرې مریض پروت وي زما په دې چم کې پروس کال یا شپږ میاشتې یا دو میاشتې مخکې غم شوی وو دا اختر په خوشحالۍ باندې زه تیروم زه ډزې کوم زما په دې ګاونډي څه پوزیشن دی په ده څه تیریږي قسم دې کته ډزو کوم د هر انسان د لاندې دن یو بل انسان دی چې هغې ته ضمیر وي که یو ته کېنه سوچ وکړه که کېنه دا زه ټیک کوم
سوچ ځان له خبره ده په دې خبره سوچو کې بار بار وګور اپ سران مون ټول دا وینا کو چې دا لعنت دې دامه کوي کده غټه چې تکه د چا د غم سبب وګرځي کې دې چې ستانه ټوپک کته شي هغه چې ستانه په سو خدای مکه ولګي نو بیا به دغه غم کې ټول مکه قسم نه کې خبره ته بده کوسي نو مهرباني وکړه مستی مکه او مستی اعظم کا تاس دومره به کار نه دي چیرته لګي مو خو په خوا قسم دي کې لکه مرګري راټول شي د اختر شپه به ورلوله ځان له به چرګ چرګوړې یا به ځان له چیرې جله وریجي سب پارٹی به ځان له وکړه په هغې باندې مو مشغول شو مرګري دا نشته کې ډز ډس پکې لا چا راوستې کم از کم ته پېښه ښکاري او ډېر سخت چیرې انسٹرکشن دي دې لپاره نو مهرباني دا وکړئ ټولو مشرانو ته خواستو کونسلران ناظمین پیرسیز نور هم چې کوم د معاشرې د طبقې هوښیار خلک دي چې دا اویرنس په دې علاقه کې پیدا کی ویناو کی چاپیر چول کی چې بھائی راځه موږ بچرې بالکل د ډزو خلاف چیرې لکه باقاعده مهم چلو دغه نه منه پرت کوو که کوم سړي ډزو کو قسم دې کاغه وڅه یا اصله په کور کې پرېږدو یا دې موږ چیرې بغیر د صلاح د دفتر به انشاءالله دا په جیل کې حاضر نو دا مهرباني وکړه چې بار بار وینا چیرې مزه نه کوي مړه هوښیار خلک یې تعلیم یافته خلک یې پخوانی پرچوده دغه پرېږدې نو دا مغروران که چتم راځي یا چتمی نو دا به نه وایي چې اختر دی او نفری ونه نفری د الله فضل دی چتم چیرې چې مغروری دا انسٹرکشن دی موږ به بالکل پی چاپو اسې م چاپی د هغې نه علاوه ون ویلنګ باره کې دا وهمه چې اوس راتلمه نو په ون ویلنګ باندې کېرې یو لږ شور دی را روان دی نو زه خو تا ته دغه مور پلار ته خو زه مور پلار نه وایم دغه موټر سایکل دی کمزې ودرېږي دا چې ون ویلنګ دا کونه کې پی برئ که نه دغه دې دا کور ته نه درولي ته دا تپوس نه کوي چې بچې به دې ته سکې په خدای پاک باندې قسمې چې په دې د دې غم نه زه تېرېږم یقین اوساته کې په دغه وینو کې به خدای مکه خوله ولګی نو مهرباني وکړئ چې دې بچو نه دا موټر سایکل یې مړه لګوټي چې ډاډې ته کاکه نه او که چېرې د کار شیرې نو دا چې کونه پې بره کړي دا خو ون ویلنګ دپاره دا خو سپیډ دپاره ته بچې دې دپاره ته خو په یاره بچې په تاسې وارې مړه دا بچې خو لږ ټایم ولا ورکه کنه خدای واحد دا شریک دی چې بیا به لکې وټکه په ځمکه به چکونه ولګې کرا بچې دي نه مه کوئ مړه دی بچو باندې لکوټي دا د معاشرې د هرې طبقې چیرې دا فرض دي چې څوک ون ویلنګ کوي سپېړی دي وباسي نشي دي لاس دي واچي مونږ ته ریتلا راکي موږ به نیسو او که کوم سړی موږ ون ویلنګ کې مایسې جو صاحب باندې ټولو ته ویلي دي د افسرانو دا انسٹرکشن دي د ډی پی او صاحب دار پی او صاحب چې چا ون ویلنګ باندې څوک ونیو دغه مور پلار دغه پلاران دغه مشران براولې هغې له بچرې سزا ورکوي او هغې د بچرې هغې خلاف په قانون ته قاضي برابر وای ځکه چې دا وړوکې خو ته پوه نه کړ نو مړه دا څه کوئ چې دا ون ویلنګ کوي دا داسې ښه شی دی تک بچی رہے ابر روز یقین ساتھ کہ ایکسیڈنٹ سے بھی اروز ایکسیڈنٹ نے کی ستا سو دا مخ ترا معاشرہ پر ترا یہ پمنس لی دلی یہ خیٹ اچھ لی دلی یہ کل بے بار پرتی یا دخول و قابل نہیں یہ پا بکسا کی بند کی ویلہ مخ رہ کتو نے نو با دیخ پلو بچو خپش ہے پر اخپل دانون ماند خپش ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ہوائی فائرنگ متعلق چکم دی منگا د ڈی پی او صاحب د حکم مطابق چې کوم دی ابلز علما کرام سره میٹنگ کړم دی چیرا تاسو په خطبو کې وای چیرا دا کم هوائی فائرنگ چې کیږي یا دا پټاخ لاسیږي نو مطلب په دې باندې تاسو لکه ډیر زیات پر زور دغه وکړي چیرا دا سیز منشي ځکه چې تاسو ته پته لګېدلی چې دا اختر آمد دی هر سړی ته پته ده او سونه چې دوره در لنډیږي نو دغه شان مطلب دا چې دی دا سیز دی تیزی کم چې دا موږ دې خلکو ته بار بار وي د افسران مطابق احکامات جاری کړي دي چې بھائی دا هوائی فائرنګ مه کوې اختر دی د خوشحالۍ دغه دی اکثر دا چې پکې وشي چې ما څوک پکې ولګي نو بیا هغه چې کم دی تاسو ته ښه پته ده چې د هغې نه لویه مسله جوړه شي نو مهرباني وکړي موږ د علما کرام په ذریعه باندې تاسو سره پرون تاسو ته باقاعده ویلی دي را روانې جمعې ته به انشاءالله هم تاسو ته به بیا هغې ته موږ پر زور اپیل کړی دی او ښه جذباتي دغه موته کوي جذباتي خبرې ورسره وکړي لکه څنګه چې تاسو د دین باره کې کوي دغه د دې دغه باره کې تاسو دې ته ښه دغه ورکوي چې یاره اویرنس د دې متعلق د دې وشي چې یاره د هوایي فائرنګ څونه نقصان دی دی او موږ خپل هم چې کوم دی کې به یو واک هم کوو څونه او بل هغې نه علاوه چې کوم دی بازار کې تاسو ته پته رش سیوا شوی دی د دې متعلق کې موږ افسرانو باقاعده دغه کړی دی چې را څومره سیوا کې دغې لپاره موږ ایکسټرا نه فریم را کړی دي ستاسو ته د سہولت لپاره چې را تاسو ته سونه چې بار نه څوک را دي دلته مزدور کار څوک را دي نو تاسو هم موږ سره باندې هیلپ کوئ چې داسې څوک اینه رہی نه مشتبه خلک اینه باقاعده موږ ته انډیکیشن را کوي ټلیفون کوي
ټلیفون نمبر ټول سره شته دي د بارا کې موږ واقعو پمپلیټ هم تک سیمه کې جمعتونو باندې خبر شو دی ڈی ایس پی صاحب صاحبان هم تاسو کتل داغه نمک پریس کانفرنس شوی دی موږ د علماء سره میټینګ هم کړی دی او زموږ ڈی پی او صاحب چې کوم دی بار بار دا موږ ته دا کی چې انسټرکشن کې چیر تاسو په علاقه کې د هوایي پیرنګ ولې کې دا تاسو سو وجرا کمې تاسو کې نو مهرباني وکې موږ تاسو ته دا پیغام بار بار دوم د پټرولینګ په ذریعه موږ دروسو تاسو ته د علماء په ذریعه موږ دروسو مهرباني وکې چې تاسو موږ سره دی بارا کې بالکل کومک وکې او زمونږ دا کمپین دا کامیاب کئ.